دومره غریبي تیره کړې ده چې ما داسې یو کور کې یو ټال واچولو او د هغې نه ما دا زندګي ځانله تیاره کړه. زما د خاوند سره ما دا خپله ملا وتړله. وایي زما د خاوند ډېر عجیز دی، ډېر غریب دی، چې زه د خاوند سره لکه ملا وتړم نو زما د دې بچو پسې مستقبل جوړ شي. هغه ټال نه کوشش مې وکړ سو وړه غوندې زما د زوی د لرګي زانګو وه. د هغه زانګو نه زما دا خبره شتاټ شوه، شتاټ شوه، شتاټ شوه. هغه زانګو نه زما په هغه څلورو زانګوګانو، دې زانګوګانو کې ما دا څلور نونه ماده کړې. څلور نونو نه پس بیا الله پاک دومره رحم وکړو زما د خاوند به د شملې د مستو کار کولو. هغه به دا شملې راوړي، هغه به دا ماسته راوړل، هغه به بیا دا شملې ما حل کولي، دا به ما خرڅولي، دا به ما بیا د هغې نه بیا چې په کومه خرڅ به نه شول ما به هغې نه بیا خپل مستقبل هغې نه به ما داسې زانګو بله جوړه کړه، خټه به مې جوړه کړه او هغه خټه به بیا ما واخېستله او هغه به بیا ما هغې نه به ما بیا کرد جوړ کړم. هغه کرد به بیا ما راغېستل، ما به بیا هغه کرد خرڅول بیا. ها ها داسې یو وخت راغلو زما دلته لیور کور جوړولو، لیور مې کور جوړولو زموږ ډېر زیاته غریبي وه. ما وتل چې یاره زموږ ډېر زیاته غریبي ده، وړم وړم نشته، غریبه دې نشته دی لیوره. زه به تاسو سره دا کور کې لکه تیاري میاړي وکړمه که نه، یو شپاړس ورځې ما دغه لیور سره ډېر تیاري وکړه. هغه کور جوړولو ستخانې مخانې جوړولې، کنل کوو، کنل کندې کوو، شګې راخیستل کوو، سمول کوو، را دا کارونه سره وکړو. بیا د هغې نه پس خدای شته دی، بیا زموږ دومره الله پاک رحم وکړو، دومره خدای فضل وکړو چې شکر الله د خیر عمره مې وکړه. شکر الحمدلله لونه مې واده کړې، درې زامن واده کړو. شکر الحمدلله الله نه ډېر دومره راضي یم اوس هم که نه، زه یم چې الله پاک د زه په سجده 24 ګڼټې پروزم چې الله په ما دې ډېر ښایسته وخت راوستو، ډېر ښایسته شپې دې راباندې راوستو. دومره قدر مې اوس هم دا د ګاونډ خلک کوي که نه، زرته چې په دولاسي ماته داسې سلام ماته کوي چې ببو تا ډېر زیات ښایسته په پښتو او ډېر ښایسته په غیرت دې وخت تېر کړی دی. امون وایي چې دا اوسانی ښځینې شکولې، اے یقین یقین په خدای سره وکوي چې ګوره د دې کور دا بنیادونه چې کوم دي زما د دې کمرې نه ونیسه د هغه سره پورې، د دې کمرې دا دیوال والا، د دې کمرې دا دیوال والا، زما دا شاته دیوال چې کوم دی د الماری شاته، دا دیوالونه دا چر چاپیره، د دې شپږو اتو مرلو کور بنیادونه دا ما په خپله کنلي دي او دا ما په خپله ډک کړي دي. ما سره یو کس نو چې ما سره یې په بیلچه داسې خوره راایستې وي او دا ما په خپله ډک کړي دي. زه په کور کې ننم دارې، زه هر اختر زه الوګان، چولې، سرکا، املی، کوچ دا زه جوړوم. اماله زنانه اماله دلته ښه په خواهش، ښه په مینه، ښه په محبت دلته ماله راځي او هغوی ما سره دا پیسې هغوی راوړي او په ما یې خرچه کوي، ماله راکوي او زما نه پیوسي زه خلي او ډېر په ښایست، ډېر په خندا، ډېر په خوشحالۍ ماله دلته راځي او زما شکر اوس هم ماشاءالله زه هر اختر کې چې زما دا ډېرې کمیم کمی 25,000 شل زره دا خو زه کوم الحمدلله.